تازه خبر ټي ټي پی نوی پاکستانی پوځیان وژل دی. ټي ټي پی تندریز گزارونه او د پنجابی پوځ هلاکت. ټي ټي پی وای تیره میاشت مو په اته نوي بریدونو کې نوي نظامیان وژلي او یو سلسلی ریش نور مو ټپیان کړي. دا چې په دې اړه وروستي او مهم جزئیات څه دي ټي ټي پی تازه په خپل نوي خبره کړي اعلامیه کې نور څه ویلي بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. تحریک طالبان پاکستان وای تیره میاشت په پاکستان کې د امنیتي ځواکونو پر ضد اته نوي وسلوال بریدونه کړي چې پکې نوي تنه وژل شوي او یو سلسلي ریش نور ټپیان دي. دغه وسلواله ډله ادعا کوي چې د تیرې میاشتې په دې مړو او ژوبلو کې 103 پوځیان 15 پولیس 8 ملیشه ځواکونه او 8 د څارګرو ادارو غړي شامل دي. دا ډله وایي زیات بریدونه یې پښتونخوا صوبې په ډیره اسماعیل خان د پاکستان د حکومتي ځواکونو پر ضد کړي دي. ټي ټي پی وایي په دې بریدونو کې یې 6 واره په سنایپر او لیزر په واسطه د پاکستان ځواکونه په نښه کړي دي. دوی زیاتوي یوازې 11 وارې تعارضي، 15 وارې د لاسي بمونو و هدفمند 11 ځوابي او شریکي بریدونه هم کړي دي. دوی همداراز لیکلي چې 14 کمینونه یې نیولي او 2 میزایلونه یې توغولي دي. ټي ټي پی ادعا کوي چې تیره میاشت یې له پاکستاني نظامیانو 4 کلاشینکوپونه، 1 توپانچه او 1 موبایل هم ولجه کړی دی. دوی زیاتوي په تیره یوه میاشت کې 40 امنیتي کامرې، 15 نظامي موټران، 3 درون کامرې او 1 چیک پاینټ یې تخریب کړی دي. دغه ډله وایي په تیره میاشت کې یې په جنوبي پنجاب او کوټه کې هم بریدونه کړي دي. ټي ټي پی په تیره میاشت کې ځان ته د اوښتو زیانونو په اړه جزئیات نه دي ورکړي. پاکستانی طالبانو دا هم نه ده په ډاګه کړي چې تر تیرو میاشتو یې بریدونه زیات شوي او که کموالی پکې راغلی دی. د تیر جمهوري نظام د ړنګېدو وروسته د افغان طالبانو بیا ځلي واک ته رسیدو سره د پاکستانی طالبانو بریدونه په پاکستان کې 2 برابره زیات شوي دي. پاکستان پوځ وایي د دغه هیواد مخالف وسلوال د افغانستان په خاوره کې میش دي او له هغه ځایه د پاکستان پر ضد بریدونه پلانوي او عملي کوي. د پاکستان دا ادعا تل طالبانو رد کړې ده او د پاکستان نامنی د دغه هیواد کورنۍ مسله بللې ده.